बढ़ती उम्र के साथ इंसान बहुत सी मेमोरीज बनाता है और बहुत सी फ्लैशबैक्स भी। जैसे जैसे वो आगे जाता है तो एक ऐसा टाइम भी आता है जब वो अपने अजीज दोस्तों को अलविदा कहता है, और वो जो टाइम है वो है रिटायरमेंट का, रिटायरमेंट टाइम। और
ਰਹਿੰਦਾ ਚਲੀ ਉਹ ਫਰਾਹ ਹੈ ਇਨਸਾਨ ਦੇ ਸਖੀ ਲਾਸ ਵਾਲਾ ਉਸ ਵਾਲੇ ਡੈਰ ਸੀ ਉਸ ਵਾਲੇ ਪਲਸ ਲੈ ਕੰਟਰੋਲ ਸਾਥੀ ਦੇ ਕੌਣ ਮਸ਼ਾਰਾ ਦਾ ਨਾਮ ਹੋਮਾ ਔਰ ਅਮੀ ਨਵਾਜ਼ ਸਾਹਿਬ ਕੋਲ ਜੇ ਦਿਲ ਤੱਕ ਐਡਮੰਟ ਨੂੰ ਗੋਰੂ ਨੂੰ ਨਸੀਬ ਲੈ ਖਿਦਮਤ ਕਰੇ ਤੇ ਤਾਂ ਨਜ਼ੀਰ ਸਾਹਿਬ ਪਰ ਸਪੈਸ਼ਲ ਜੋ ਕਿ ਚਲੀ ਸਲਮਾ ਸਾਹਿਬ ਵਾਸਤਾ ਰਾਗਲ ਦੇ ਮਾਮਲੇ ਨਾਲ ਆਗਲੇ ਦਾ ਨੋ ਮਾਸਰੇ ਕੋਪਰੇਸ਼ਨ ਨੂੰ ਕਰੇ ਦੇ ਹੈਲਪ ਨੂੰ ਕਰੇ ਦੇ ਬੱਚੇ ਦੇ ਗਏ ਨੋ ਤਾਂ ਸਾਹ ਪਰ ਸਪੈਸ਼ਲ ਬੱਚੇ ਦੇ ਪਲਾ ਵਾਲਾ ਖਿਆਲ ਸਾਥੀ ਔਰ ਬਸ ਬਾਕੀ ਤਦੀ ਦਾ ਸਤਾਉ ਦਾ ਸਪੋਰਟ ਤੋਂ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਰਾਜ਼ੀ ਰਜ਼ੁਲਲਾ ਹਮਦਰ ਬਾਕੀ ਇਹਦਾ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ ਚੇਅਰ ਦਾ ਰਿਟਾਇਰਮੈਂਟ ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਜ਼ਮੂਨ ਦਾ ਦੋ ਮਸ਼ਰਾਨ ਦੀ ਯੋ ਨਜ਼ੀਰ ਹੈਦਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਯੋ ਅਮੀਰ ਨਵਾਜ਼ ਬਾਬੂ ਦੇ ਅਮੀਰ ਨਵਾਜ਼ ਸਾਹਿਬ ਨਜ਼ੀਰ ਹੈਦਰ ਸਾਹਿਬ ਸਰਮ ਜ਼ਮੂਨ ਖਤਾ ਲੋਕ ਦੇ ਖਾਸ ਦਾ ਅਮੀਰ ਨਵਾਜ਼ ਸਰਮ ਦਿਕਸ਼ਨ ਕੀ ਦੇਰ ਖੜੇ ਚ ਅਗਰ ਵੀ ਜਿਦਾ ਉਹ ਕੰਦਾ ਹੋ ਜਾ ਕੰਦਾ ਕਿ ਮਾ ਤੇ ਅਕੜ ਵੇ ਖਵਾ ਚਰੋ ਦੀ ਇਸ ਕੰਤੇ ਇਹ ਪਖਪਲ ਜਵਨ ਮਾਨੇ ਉਹ ਸੜੇ ਰਿਟਾਇਰਮੈਂਟ ਵਾਲੀ ਨੇ ਕਰਾਵਲੀ ਉਹ ਬੁੜਾ ਵਾਲੀ ਕਿ ਜੀ ਅਮਾ ਦਾ ਰੜਖ ਇਹ ਉਜ਼ਲ ਬਿਆ ਦਾ ਨਜ਼ੀਰ ਸੇਵਮ ਔਰ ਅਮੀਰ ਨਵਾਜ਼ ਬਾਬੂ ਡੇਰਾ ਮਨਨਾ ਚਤਾ ਸੁਰਾ ਗਈ ਉਹ ਦੇ ਪਾਟੇ ਕੀ ਸ਼ਿਰਕਤ ਕੋ ਡੇਰਾ ਡੇਰਾ ਮਨਨਾ ਅੱਲਾਮ ਖੁਸ਼ ਬੁਲਾ ਖਾਨ ਨਜ਼ੀਰ ਅਦਰ ਸੇ ਅਮੀਰ ਨਵਾਜ਼ ਸੇ ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕੁਮ ਉਹ ਤਾ ਸੂਰ ਤੂਨ ਡੇਰ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਜੀ ਦੇ ਮਹਿਫਿਲ ਕੀ ਤੋ ਸ਼ਿਰਕਤ ਕੋ ਬੁਲਾ زمون روایت کو ډېر وخت نه روان دي موږ د خپل ملګرو موږ څو غمو سره دی روان نه پرې خو دي ودندې هر کس دا به موږ د دوی د حق ته په موږ باندې دې دا چې کی کوم کس کمی کوي نو هغه محسوسې دي باقي دا نسیر هدا سره خدمات چې موږ دې ډېر زیات دي دا غو شانت دي د نواس دې ډېر خبرې دي چې هغه دوی مخکې زمون سره په یونین کې تقریبا سلو 30 کال بقایا در روان جون من دعا ورتلو اللہ دی دوی عمدہ شانت زوان ساتی او کامیاب دی ساتی میرا منا نڈی کا شکریہ انشاءاللہ اللہ شو دخل خیلات ازادی افتار رو ٹرانسلیٹ خبر دانو ماس دا من نواز بارک تیر زیاد مواد دی کتا سوائے بزر رکوی ہم سکو زکا چلا من نواز مانو سا پوری چا مرشنی یونہ بکتو تا سوائے تا سوائے تا سوائے امی نواز کی اوہ کوالیٹی دار امی نواز پکی گیا مندن پر لگا دیر خبری کو مخا چدی آری اوہ خبری پر دس آتی لگا خبر کرینا اتا سو دس خبر آتا بر لی اون کی دراز دی چاہتا وینا پما بانے دیر زیون لگی پردا چو دی دا لگا لیسا خبری ویچی موسیٰ ہو دیر وقت لگا شیفتو نگی مراس کرو ابھی میں امی نواز آتا لیٹ ولی رازی لگا روزانہ بلتے لے لیٹ رازی ما تبیچی رضا ماب دار امیل تا سڑیو او په دفتر کې دا ډېر سره کار او خلک به بلی تن چې له بجې له بلی تر نو زوم دا کار به مخه مخه بلی تر نو ما ما کې خیر مینه دې او یو واقع دا سی او په ټوټ شنت اوس ته مته اوس ته ویلم نی می نواز او او کا اجازه زما یو کې یو ډېر دا کې دې ګیټ باندې مې ډیوټي و پولیس والا و یو ورځ هغه کار راځنه ورو ما ته یې هر دار لا ټیسټ دته له وکړه دا نه ګټه تر واره نو هغه زونه تر وړه نشي ما ته سکول ته ما ته داسې ته به یې نشو دا ټیسټ کې مو ته یاو مې دا زمونږ د کلی دو بیا نو محل ته نه داګې نو د وی چې ښه دو بیا نو محل دې مو ته یاو یو سوره دې پس ذکر کړه نا سړی راځي چې ما ته نو شو ته دې ډېر ځا خراب ولا سم خیر نه واره ما یې چیرې دا ولې ما ته وګورې چې ما ما دا ولې وګورې چې څه نه یار یہ ماتا سر سے جاتے کڑے سی تا دفتر کی بھی جیتا تو بھی رہی ہاں یہ نہ اپ مان دی جی لگا تو بھی لگا دو بیا نے محلے میں ویل کو اندا خبر بچا تا کڑے یہ رستہ سو بابو بن نواز احمد را رہے تے چکا لوں را کول یا تے بھی تو دو بھی ما تے بھی چیر دو دو بھی نہیں مت بھی محلے او دے محلے کو سن دو بیا نے مشوار دے ولا کہ تے خبر نواز میرا دل سٹل کر ویرا تپوس پہ تکا وچیرا تو دوبی ہونے ویدا سو جو لوگوں میں نہ نکل سو جو لوگوں میں نہ نکل تو تپوس پہ تو نہ مو دے دخ دے نے کو اپنا تپوس دے ولے کو نہ کر دے زور بس لوئی سنگا بیبی زلے ایمانی سے دعوا ہوں تم تو اپی تو نہیں کنا دا دا ہر کتو نہیں لگا دو بیان پہشان دی مجھے مارا نہ کر دا امیر نواز لگا مڈا نصیب دین دیر جاتا کسے مشہور سرزم
منګه اسپیټی کې یو ځای پاتې شو او د اسپیټی نه علاوه بیا بی ایچ ټی مختلف یونټو کې منګه یو ځای پاتې شو د سو پورې چې دا تعلق د نظر هغه باره کې دا ویل شي چې زما خپل ډېر ډېر کې 45 سال کې زماره ډېر کې وخت تیر کړ د نذیر احمد نه زیات مخلص انسان ڈپارٹمنٹ سرا اور خپل دوستانو سرا ما ډېر کم لیدلی دي وی بات نور زمګ دوستانو کې په مخلص کسان وی او په خو مخلص مرګرو کې چې هغه دواړه ځای کې پہلا سوسایټي دفتر سرا د دفتر مرګرو سرا او بیا ما سرا نو زه دا ویم چې یاره زه به یو ښه ملګري نه لږ د ټایم لپاره لکه شم چې شپږ ګنټې کم ټایم به موږ یو ځای تېرو نو هغه شپږ ګنټې به زمونږ ټیک ده په ټلیفون او په هغه بایو ورسره رابطې ساتو او هغه شپږ ګنټې کې چې به کله داسې څه مسله راغله په دفتر کې ده به کوشش کوو چې یاره هغه دوه کسانو په منځ کې دروغ راولم که داسې انجینرینګ سیکشن کې به چې ایشو راغله ده به کوشش کوو چې یاره دا ایشو مخکې لاړه نه شي همدلته حل شي نو خپل زندگی ډیر ښه طریقه باندې تیر کړی ده او دا ښه زندگی دغه داري چې خدای پاک ولا بچی سلور زامن له خدای پاک ورته کړی دی او اړ یو بل لپاس ښه انسانانو خو تعلیم یافته دي جوړ کړل بچی یې کامیاب کړ خپل ځای ته ورسول نو دا د انسان لپاره یو ښه دغه چې هغه خپل فعل وي او خپل ټیپ وي دغه فروټ بیا بچو ته ملایي نو نذیر احمد چې کوم نو خپل ژوند پر ریډیو کې خاص کر بزیات کوم ته مثلا دې ریډیو کې نو موږ ریډیو کې نو پیټی شي نو موږ یو بل سره ملاقات هم نشو کړی خو دا د ریډیو او دغه دې چې موږ یو بل ولیدل او یو بل خبر شو یو بل واقف شو هم داسې د موږ نور ملګري نو موږ یو بل سره انټریکشن ساتو یو بل سره په زړونو کې خیری نه ساتو او یو بل سره فیر اوسو دا دې زموږ د ملګري دی الله پاک خوشاله ژوندۍ ولې ورکی راتلونکي ژوندۍ کې دې الله پاک کامیاب خوشاله دی ډېر مننه په پرګار کې نظر درسه بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد تمام یو تر اتل کو دغه تقریر باندې پټینو بجټ کې نه وو او نن تک کې دا تقریر مې رما په خیال کې وړه پټو چې ځکه باندې دا تقریر کومه دا وخت چې 20 اگست 1983 په مده خراب کې روان وي ورته او عمر هم تیر کو او نن 24 اپریل 2022 کې ریټایرمنٹ دی وخت خطیر شو او ډیر مرګري پکې پیدا شو او پی بی سیم لړې سراک که یو سړی وایي چې یاره پی بی سیم لړې سراک زمارا بچو تعلیم نه زما خپلې خرچې زمارا کور زمارا دا ټول باندې پی بی سی کې او که یو سړی ځان وپیژني نو پی بی سی ډیر څه ورکوي ما زړه پلي کتاب د تاسو ته معلومه لري چې څنګه مخکې په څنګه نه راو په دغه سره خپل الفاظ راو په بهر حال مرګري زمانه چې کم دا پاتې کیږي نو دغه څه ځلې ته افاده ځکه چې د کور مثال که یو خاندان مې ته نو یو خاندان مې دلته خپل مرګر سره په سلام مشلات او په هغه په هم مور سره شیر او فخر دا غبار مشورې په ملو شو زه ستاسو ډیر شکریا ادا کوم او زه پر دې باندې ډیر خوشاله چې نصیب صاحب اډمن افسر شو نو کوم اس کم زمونږ د سټېشن ډیر لږه مساله وا او زمونږ د خپل افسر سټېشن نصیب صاحب په خپل او وو چې ما هم چې ما ته ویل چې ما ته ویل چې ستاسو په ټوټ کوم او هغه به نیمه دا نو کې خو هر سړی وایي چې یاره په حیا عزت لاړ نو خو زه په دې باندې خفه یم چې ما نه یو خاندان پاتې شو په دې کې چا سره زما د طرف نه څه تخ کړی شي نو هغه زه د هغې نه معافي غواړم هغه وخت کې که داسې څه هغه شوي طیب خان یو د هغه ما نه تپوس وکړو ویل ته ویل 17 18 کې ویل تا ټو سټېشن کولی چې تا
جواب روٹ اور کڑی اور آج معافی والا نواز خان سے خبر نہیں فارمولا رہتا ہوئی میں گیٹ میں رہنا ہو تو میں کھا میں بیا جو طرح محمد کوریڈور کے سلام دبایا نہ تھا لفٹ ہوا تو میں بیا لاؤ بس پہلے کمرے کی کیا نا سڑے دے نذیر صاحب بڑے انسان دے اور سوبہ انسان دے درد اپنی نے مجھ سے تیز خبر وہ ادھر ادھر جماعت نہ گئے ہوں اکثر وہ جماعت کی ملاقات کے دو بابو کچھ سیکریفائزز ایسی ہوتی ہیں جو ہمیں نظر نہیں آتی لیکن کبھی کبھی وہ ہمیں محسوس ہو جاتی ہیں. تھینکس ابو فار ایوری تھنگ. آپ نے ہمیں اتنا بڑا کیا, اتنا ہمیں پڑھایا, ایجوکیشن دی. تھینکس فار ایوری تھنگ. تھینکس فار یور سپورٹ. لو یو ابو جان.